اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عزت من مسلمانانو ما استاسو دولان دي دا قرآن مجيد يوسو الفاظ تلاوت قلل دا الله پاک دربار کے سوال دے چے الله پاک ما تا دا صحیح وینا توفیق تاسو دا صحیح اور دو توفیق ما تا و تاسو تا ټول انسانیت تا دا عمل کولو توفیق راکی. تیر جمعہ ما دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یو حدیث بیان کړو. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی پدریو سیزونو باندے ز قسم خورم. یو پدی باندے قسم خورم چے سوک د خپل مال نہ زکات ور کئی صدقہ و خیرات کئی اغه مال زب زیاتوم اغه با کمو منا. تیر جمعہ پدی باندے خبر شیو. دویم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی ز قسم د تخرم چې کوم سړی سره ظلم وشو او د په هغه ظلم باندې صبر وکړه او بدلې وانغښته معافي وکړه. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام فرمایي زما د قسمی چې دې سړی ته به الله عزت ورکړي. او دریم پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام فرمایي چې چا په ځان باندې د سوال دروازه کوله وکړه زه به په هغه باندې د فقر دروازه کوله وکړه. په دې باندې به انشاءالله را رواني جمله. خدا دویم شق چې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام فرمایي چا د سره ظلم وکړه زیاتی یې د سره وکړه او تا باوجود د هغې چې د هغه نه د بدله مغښتې شوه ته پې طاقتور وې ته پې ضرور وې او تا بدله وانغښته تا صبر وکړه معافی دی وته وکړه. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام فرمای ظاهری خو تا خپل عزت وغورځاو ته کمزور ثابت شوی خو الله پاک پتا له عزت درکې په دې خبره ته ز قسم خورم. او دا پیغمبر علیه السلام جون ته مونږ وګو. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د خپل ذات بدله د چانه نه داغشت. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د مکی خلکو په ظلم او په زیاتی باندې د خپل وطن نه اوس مجبور یې کړ هر څه پریښودل لاړه مدینې منورې ته ته هجرت وکړه. او چې کله د فاتح په حیثیت باندې راغی غلبې وه بدلې مغښتې شو هر څه وسره کولې شو او څومره کافر چې ټول په سوړو وردن نشي وو کورونو کې پټ شوي بار وتل نه هغه خلق چې برید پیتاول ځان ته سوي هغه ځان پسې دروازې بندې کړې وي او ښځو سره ناست او دا یره وه وسره چې نن به پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام زموږ نه بدله اخلي. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام روایاتو کې راځي چې مکې ته را داخلېده نو وای په اوخه باندې داسې سر یې ښکته کړی و عجزې سره مکی مکرمې ته را دننه شو او بیا دا نه چې د هغوی نه به بدله اخیسته. بدله خو پرېږده بدله خو ډېره لرې خبره ده. د مکی خلکو له عزت ورک هغې خلکو له چې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام یې بیزته کړی و ذلیله کړی و مجبوره کړی و په هجرت باندې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام هغه خلکو له عزت ورک. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام فرمایل من دخل دار ابو سفیان فهو امن. څوک چې د ابو سفیان کور ته داخل شو هغه تم امن دی. یعنی زما د دشمن کور ته چې داخل شو هغه هم په امن کې دی. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام داسې معافی وکړ کافر له عزت ورک او دا هغه عزت دا برکت و. ابو سفیان رضی الله تعالی عنه الحمدلله هغه اسلام راوړ هغه مسلمان شو او هغه کافر دغسې ټول مسلمانان شو.
دا د پیغمبر علیه الصلاه والسلام غ صبر او بدله نه غشتلو امت ته دا خودل چې بدله ما اخلي بدله کې فایده نشته خیر پدی کې دي صبر وک الله بډيري بدلي درک عزت په الله درک صحابه له الله عزت ورک کورې نه پیغمبر علیه السلام له الله عزت ورک په خیبر کې پیغمبر علیه السلام له یو يهودنه زهر ورک صحابه او تو فرمایلی یا رسول الله حکم راته وک چې دا خزه مونږ ملک اگر چې اغه خزه د یو بل صحابي چې اغه زهر خوړلیو د زهر اغه خوړلیو اغه شهید شوی دا غي په بدله کې اغه قصاص شوی دا خو پیغمبر علی السلام صحابه ته فرمایل زه د خپل ذات بدله د چانه نه اخلم پیغمبر علی السلام د خپل ذات بدله و نه غشته دا د صحابه کرامو دغه طریقه و دغه راوي شو صبر به کو مافي به کول د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ پسینہ باندې او کافر په یو جنگ کې کیناس هغه کافری وجو دې په قادر او دې په غالب هغه ولا په مخلاړی وته کلی نو پیغمبر حضرت علی رضی الله تعالی عنہ پری خود هغه وته وی ولې دې پری خودم ته خو په ما وجلو باندې قادر وی اغه وته وی مخکې مې د الله د پاره وجلی او اوس پکې زما خواهش شامل شو غصه مې شامل شو اوس خدای نه زخپل بدل باخلم زخپل بدل د چانه نه اخلم د دوانو جهانو سردار د چانه خپل بدل نه دی غشت دا د استاد تربیته د پیغمبر علی السلام تربیته د صحابه تربیته د غسی کړ د قصي عمر ابن عبد العزيز رحمه الله امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ پس رستو زمانہ کی چې د عدل او د انصاف حکومت کړی دی هغه عمر ابن عبدالعزیز کړی دی عمر ابن عبدالعزیز یو ځل وسره چا ډیر زیاتی او ظلم یې وکړ هغه وته وی زه تا نه بدله نه اخلم ما ته د خدای دا حکم دی زما د پیغمبر دا طریقه وه چې هغه به د خپل ذات بدله نه اخیسته زه تا نه بدله نه اخلم دا د پیغمبر علیه السلام د صحابه کرامو د تابعینو د تبع تابعینو د نیکانو صالحانو دغه رویش دغه طریقه ده او دا د الله حکم دی والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس والله يحب المحسنین څوک چې غصه کوي دا د خدای خوښ خلک دي چې صبر کوي دا د خدای خوښ خلک دي ولمن صبر وغفر چاچ صبرک او بخنه وکړه چې ما او بخلی فان ذلك من عزم الامور دا د اولو العزم خلقو کار دی دا د لویو خلقو کار دی ذلیل سړی چې وی هغه بدلا اخلي عزتمن خلق د شان او د شوکت خلق هغه وی ما معاف کړی زه دا د عزتمن دو خلقو کار دی پیغمبر عزت مندو صحابه عزت مندو زمونږه صحابه تابعین او تبع تابعین د عزت خلکو ناغوی مافی کول اوس کو سو کوی چې دغه پیغمبر امتی ما خو په هغه ایمان راوړې او دغه صحابه کرامو په نقش قدم باندې زم هغه به بدل نه اخلي دا چاره هغه به صبر کوي یو مونږه پښتانه یو مونږ پښتانه چې څوک رانه پلق وباسي د هغه نه سوک وباسو او چې څوک رانه سوک وباسي هغه ډس پې کوو او چې څوک هم زخمي کوي مونږ هغه څه کوو هغه مونږ وجنو مونږ بدل اخلو دا د پښتنو یو غټه کمزوري ده پښتانه ډېر عزتمن خلک دي ډېر درانه خلک دي ډېر ښه خویونه دي پکې خو په دې معامله کې ډېر کمزوري بدل اخلي د خوار نه خوار سړی مالدار خو پرېده طاقتور خو پرېده نه نه طاقتور نه کمزوري سړی چې هغه به مری ته دردانګي ځان د باندې وجني خو خپل بدل به اخلي او د پلق بدل به په سوک باندې اخلي بس دا د پښتنو یو کمزوري ده
اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ لیکلی دی ویو پختونو لار کے وڑے جولا مخیلہ وران نو دا جولا گان چی دی نو دا پخوانا زمانہ تیرا شوی دا سادہ خلق کو جولا گانا پخوانا ایسی زمانی خلق سادہ گانو او چی بیا با جولا مو اخو با او سادہ اسنی جولا گان پردے جرگی کی اگا دم رو خیار شوی نو پختون لے مخیلہ یو جولا وارا گئی ناغ پختون اور پسی مسخرہ اور ٹوکی اور پسی پا خیر میاں سیب میاں صاحب سنگے نہ میاں صاحب خلوی عہدہ دا کنا میاں گان خو نہ پیغام میاں گان دی اگر جولا پوری مسخری کولی میاں صاحب سنگے خی نہ اگر جولا ہوا تو وہی وی دا اللہ ڈیر شکر دے دا اللہ ڈیر شکر گزارے ماں شکر پدے اباس ماں چی دا قیامت پا ورز با پا میدان حشر کی ولاری ما او دا دی خلق منزونا او دا سونا روجی تک تلاوتونا نیکے دا بخود پاک مال را کئی زکا پا دی دنیا کی چی پا دی لارز ما نو یا عمر پسی آواز کئی سوک را نپلقو بازی سوک را پسی مسخاری کئی سوک سکئی سوک سکئی او زب سبر کوم زیم زدخ دیم کئی دے لگیا دی دا خدای بندگان دی چی سرا سرا کئی کئی دی زب آگے تکلیفونو باندے صبر کن پا آگے مسخرو باندے صبر کن نزد خدای دیر شکر گزارے ما چی دا قیامت پورس چی کل تلی تا ادری گو نو دا دغ خلکو عملون نیک عمال آگے با خدای پاک مال را کی اوی اے وی خدا چی خدای پختون نیم پیدا کر جولے پیدا کریم گینی پختون سره خو به د قیامت پر ورځ یو عمل امنی زکه دغه سم کار کړی نه دی دغه ټول عمر خلکو ته تکلیفونه رسول دی ضرر یې رسول دی پختون سره به یو عمل امنی نه پدې د الله دی شکر گزاري داسې په خواګه خواګه کې هغه پختون داسې بی عزت ک حیا نه سپک زمون پدې پاکستان کې پدې بر صغیر کې یو عالم تیر شوی دی مولانا شمس الحق افغانی رحمہ اللہ دنیا پی جند شمس الحق افغانی رحمۃ اللہ علیہ نہ چاہتا پوسو کہ حضرت پختون ستا ہوئی نہ افغانی سے بتوی وی چی یو کاریم دا اللہ دا رضا دا پارا نی نو دا و پختونی دی چی سکی نو سخپل غرض دا پارا بکی حالان کی دا بد صفتو ندی پکاره چې موږ داسې دا بد خصلتونه د ځانه وباسو پختون میلمه دوست دی پختون غیرتمند دی پختون چې دی نو دیندار او نیکمل او صالح دی خو چې دی بعضې کارونه ته یې وګوري نو پوزه به دې پټه کړي چې رک بیخ دی د پختون وځي دا موږ کې بد خصلتونه دي موږ چې دی نو بدل اخلو معافي نه کوو او د پلک بدل په سوک باندې اخلو دشمنے کو طرفگانے کو بغض حسد ساتو کدا سے دا خصلتون زمون نہ اوتی دا پختون نہ پا مخ دا زمکا بہتر قوم بلی نشت او رستم زکا پاتی تا سو گرہ نور قومون سمرا مخ کے لاغے او مونگا دقا جنگ جگڑی دی دشمنے دی طرفگانے دی پا دیکی انخطی طول دنیا چی گوری دی پختانو تا دا دہشتگر پا نظر و تا گوری دا د دې مصیبت د لاسه چې مونږه معافي نه کوو الله پاک حکم دی الله پاک کوئی معافی کوي دا یو بهترین صفت دی میمون مهران ابن میمون ابن مهران رحمه الله یو بزرگ تیر شوی دی دا غوین زدا سره روانه و لاس کې ترکاری و هغه ترکاری دا هغه د پاسه ور وړید ټول جامع دا ترکاری ګندش داسی وته برو کتل هغه وینځ زه پوه شو چې اوس خو مې خیر نشته نه هغې وته زر وي والکاظمین الغیظ د الله د قرآن آیات یې وته وي چې د الله بندگان څه دي نیکان هغه غوسه سکي هغه وته وي زه ټیک نه هغه وینځ زه وته دوباره وی والعافین عن الناس
عفم کوي یعنی معافی مراتو کا هغه وتوي زما معاف کړي ندري منو د آیات حصے وتویلا وی والله يحب المحسنين الله نیکی کوي نیکی کون کی خوخی به خزنی کی به مکم زما آزاد کړي نو بس آزاد کړه دا زمونږ د مشرانو طریقې وي دې ته لک شانتي وګورو خپل ژوند کې تبدیلی راوړو بدل کو دا خپل ژوند بدل کو تر کومه پورې به دا دشمنه کو دا طرف غنې به کو او دا بدلې به پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث می بیانونن پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای چې زه چې چا سره سوک ظلم وکي او دې معاف کی دې ته بدل وانخلی پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی زما دی قسم په خوده چې دی سړی له الله عزت ورک نو چې پیغمبر قسم خوري عزت خشه نه دی چې الله مونږه عزت من دبل په بدله باندې سړی عزت من نخ کاری دبل په سر ماتول باندې سو کوي عزت من نخ کاری خلکو ته سپک ګوري الله او عزت به عزت درکو عزت پدې کې نه دی چې ته بدل واخلې نو دا درې خبرې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو په دې خبره باندې چې څوک صدقه کوي د خپل مال نه څوک زکات ورکوي پیغمبر علیه السلام وایي زه قسم درته خورم چې د مال به الله زیاتوي او بل پیغمبر علیه السلام فرمایي څوک چې بدل وانخلي ظلم وسره وشو د صبر وکړو زه ته قسم خورم چې دله به الله عزت ورکوي او دریم پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې څوک پزان باندې د فقر در د سوال دروازه کولو کی هر چاته لاس نیولی او سوال کوي الله پاک پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای وی د باندې بزه د فقر دروازه کولو کوم دی بزه غریب کم دی به مالدار نشي دی به ټول عمر دقه څخه خپل به نیولی او خلکو ته لاس نیسی او سوال بکای ما تخکارینا بلی جمله به ان شاء الله دا ته ما تخکارینا اچې د وخت را کړې وې نو ما به کتلې دی دریم خبره باندې د پیغمبر علی السلام د حدیث دا دریم جز ان شاء الله په دې باندې بر روان جملې تفصیلی خبره کوي الله دې د عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد يا لازم ټول شری حاجات پوره وګرځي دا زمونږ راتلې دي جمعه ته په خپل دربار قبول او منزور کی خدای زمونږ څومره عبادت یې اعلی د قبولیت مرتبه ولا ورکی خدای زمونږ دنیا هم ښه کی زمونږ آخرت هم ښه کی ظالمانو مفسدانو هم خدای په امان کې وساتي خدای د مسلمانانو چې کوم ښه صفاتونه دي هغه په مونږ کې راولي د بدو خصلتونو نه د بدو عادتونو نه خدای مونږ ټول په امان کې وساتي شیطانې دوکو وسوسه شیطان دوکو وسوسه فریبونو نه الله حفاظت وکړه مردگان د اهل اسلام دي الله زمونږ وبخي بیمارانو ته دي الله زمونږ شفا ورکړي زمونږ څومره شری حاجات دي الله دې ټول پوره وګرځي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین.